दीनकुम इन्नल हुदा हुदल्लाह। ईमान मज़ाहिर हुई तासो और चाहता ताबी उद दीन तासो वह हिदायत हिदायत अल्लाह जो ताहद मित्र माहती तुम ददी चोर के देश यो कस्ता फमिसल्लाह तासो दरकलशे और युहाजुकुम इंद रब्बिकुम या हुज्जत गालिब शिपतासो दरफ्ता सरा कुल इन्नल फज़ल बियदिल्लाह व फज़ल अल्लाह युतीहि मन यशा और के दिल रचत चोवाड़ी अल्लाह वासिउन अल्लाह फराख और इल्म वाला। दा वला तुमिनु लगे दिल चा सर ताल्लुक़ में कौली अय्युता ताल्लुक़ दिल मुस्तनिसा वमा बैनहुमा तराज़ुन और दाक़ कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह ला जुमला मुतरिज़ा ला तुमिनु अय्युता अहदुन मिस्ल मा उतीतु मतलब दाशो मज़ाहिर हुई ईमान स्तासो वदे खबरा चोर के देश यो कस्ता मिसल्लाश और क्लेशे तास्तो यानी तास खुफुगी इदा बर हक पैगंबर दे सही किताब और क्लेशे हर किताब फलो की खबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद वो दे इजहार दे ईमान दे तस्दीक इजहार मकवई मकवे इजहार दे ईमान स्तासो पदे खबरा चोर के देश यो कस्ता वंसल्लाह तासो दरकलशे यानी दाड़ो चाहता वाए मच्छी जमंग किताब शान किताब बल चाहता वो कड़ेश और कड़ेश दाम वाचा सिर्फ खपल दीन वाला होता यानी हली किताब खपल को खबर कई ये जमंग किताब शान बल तो मोर के दिलिश कई बार चाहता मको और चाहता मको इल्ला दीनकुम दून गैर min नूर होता मक़सूद दादा दी अरादू अस्सिर्रु तस्दीक़कुम बिअन्न अलमुस्लिमीन क़द ऊतू मिन कुतुबिल्लाहि मिस्ल मा उतीतु पटो साथ ही तस्दीक़ तासो तस्दीक़ तो दे खबरी कि मुसलमानों तुम मरकड़े शवे दे किताबुन अल्लाह ला मिस्ल मा उतीतु ताम कुतुबुल्लाह के मुसलमानों तो क्यों मरकड़े शवे दे कुरान दा पटो साथे वला तुफशूहु इल्ला इला शाइकुम वहदहुम दून अलमुस्लिमीन मो खरवी दे खबर लरा मगर खपल मरगर उस्तास होता आवाज आई था न मुसलमान ये अल्लाह यजीदहुम तुबातन देर पार हिजात ने की दिलर यानी मुसलमानों तो तस्दीक कर के दुई पर खपल किताब और खपल दीन के मजबूत ज़्यादा मजबूत दा ज़्यादा निश दून अलमुशरिकीन दा पर दून अलमुस्लिमीन तफ्ते और मुशरिकीन अरब ते मखकारा कोई देर पार जो बाइस तशी अगी तद इस्लाम रोड़ दो क्योंकि इस्लाम रोड़ गया बुरा ही किताब हुई जिदा सही थे न तो मीनू के इजहार ईमान मोरा शोदा लगी अय्युता मिस्ल मा उतीतुम सरा कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह मुतरिज़ा तो युहाजुकुम इंद रब्बिकुम दाखो अय्युता तफ्त अतफुन अला अय्युता युहाजुकुम की दा ज़मीर चीज़े युहाजु वाव जमा दा चाहता राजी वो इदा अहद तराजी सवाल पैदा कीजिए अहद को मुफरद थे हाजू जमा दा वो इदा अहद माना जमा किए अहद जब माना रसी जमात की दाखिल उम्मीद के माने इस्तग़राक़ तो इस्तग़राक़ जमा
بمعنى ولا تؤمنوا بغیر اتباعکم ان المسلمین یحاجونکم دا وسغله هوا حاجوکم دا ایوتا ونطب شو ولا تؤمنوا سردام ولګید ایدلان نشو دا تصدیق مظاهروي غیرت خپل خلق غیر خپل خلق ته مسلمانان با تاسو باندې په حجت غالب شي قیامت ورځ حاجوک لكم يوم القيامة بالحق حاجبو کې تاسو قیامت ورځ په حق او غالب بشي تاسو باندې الله سره په حجت او درمیان کې قل ان الهدى هدى الله راغلی او تر زر دې مطلب خي معنی الاعتراض معنا د جمله معترضه ده ان الهدى هدى الله تاسو دا خبره کوي هدایت الله هدایت ته چاته چوغړي هدایت ورته کی اسلام حتی اسلم او یا مضبوط شي په اسلام چې مخکې راوړي کان ذلک کی من شاء هداه حتى اسلم او ثبت الاسلام كان ذلك دا من شرطیه شو او کان ذلك دی جواب شو اکی الله چاته د توغړي چې اسلام راوړي یا زیات شي په اسلام کې چاله دا وغړي اسلام راوړل یا مضبوطېدل کیږي هغه بیا کان ذلك ولم ينفع كيدكم وحيلكم وزيجكم تصديقكم عند المسلمين والمشركين فائدہ نور کې تاسو سازش او حیله او پټول تاسو تصدیق تاسو مسلمانانو نه او د مشرکانو نه مسلمانانو نه تصدیق پټ ساتي یا عام مشرکینو نه فائدہ نور زیدار زوایز وینه ماخوذ دي پټول ته لیکي رانو پټول وكذلك قوله قل ان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء دا قولم دغه سي مطلب لري ان الفضل بيد الله ولا الله پلاس کې دا هم دغه مطلب لري سو مطلب یې نه الله چاته وړي هدایت ورته کی چا تاسو هغه فائدہ نه ورکړي يريد الهدايه والتوفيق په دې فضل کې هدایت او توفیق مراد آیت کی یو توجید اشوا چایو تعهد مثل ما اوتیتم دا لا تؤمنو سر لګیدلې او لا تؤمنو کی اظهار تصدیق مراد ده ان الهدى هدى الله مترزه شو او یحاجوکم دا یو تعاطف شو بل توجیه پکې دا او یتم الکلام عند قوله یا الا لمن تبع دینکم پدې باندې کلام تامش او دا د مخکې سره لګیدلې یعنی دی وی چې تاسو ول ورس کې اسلام ظاهر کې ایمان ظاهر کې یا اخر کو وګو کې خود دغه اظهار ایمان په ول ورس کې دام صرف هغه چاته کو چې تاسو دین تابع مخکې او اوس مسلمان شوی دی تاسو را خپل کسان راو ګرځوي نور په نشه راګرځولې خپل چې تاسو نو يهودونه تلی او پر راګرځوي یره زموږ د نورم داس چلو کوی اسلامي راوړو بیا واپس کو چلو بکیږي نو بس خبره به دې پوره شو ول ان الهدى هدى الله دا بیا مستقله خبره شروع شو او ایوتا حد دا متعلق د مقدر سره یعنی دبرتم ما دبرتم ایوتا حد تاسو دا تدبیر دی وجه نو کوچ بل نور چاته کتاب صحیح ورکړی شوی دی حق تاسو سره حج کوي نو یو تعهد مثل ما اوتیتم دا دوی په کلام کې نشو اے ولا تؤمنوا هذا الايمان ظاهر او ایمانهم وجه النهار الا لمن تبع دينكم الا لمن دا لمن تبع دينكم وضاحت کی الا لمن كانوا تابعين لدينكم ممن اسلموا منكم اس اسلام لهم رجوعهم كان ارجع عندهم من رجوع من سواهم ورجوع دا خپل کسان چې مسلمانان شوي دي یا تو امیدوارا ورزی پر نزدیک رجوع د من سواهم نور نه تمنو چې واپس بشي معنا قول ایوتا دا بیا محذوف سر لګیدلې یعنی فعلتم ما فعلتم لایوتا ولام تعلیلی مقدر ده لایوتا عهد مثل ما اوتیتم قلتم ذلك ودبرتموه د دې وجنا دیشی او کستا یعنی مسلمانانو ته مثل روایت ذکر شوی تاسو ته قول تاسو داو کو او دا سازش شروع لا لشيء آخر
یعنی انما بكم من الحسد والبغي ایوتا احدهم مثل ما اوتیتم من العلم والکتاب دعاکم الى ان قلتم ما قلتم. هغه چې تاسو کې حسد او بغاوت په دې خبره جوړ کېدی شي، حسد او بغاوت ته دې وجه نه جوړ کېدی شي او کس ته مثل ما اوتیتم مثل ما اوتیتم او څه شی دی من العلم والکتاب، نو دغه حسد او بغاوت باعث شو تاسو لپاره د دې چې تاسو دا قول وکړو تدبیر مو قلتم ما قلتم. ويدل علیه قرات ابن کثیر، او په دې توجیه دلالت کې قرات ابن کثیر بالمد والاستفهام، په مد سره په استفهام، یعنی حمزه استفهامی زیاته یو ان خپل حمزه او یو د حمزه استفهام نو دوه شوي. بیا هغه دویمه حمزه چې نو هغه کې تخفیف تسهیل وکړی شو نو مد حیثیت ته جوړ شو. نو ایوتا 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 داسې تخفیف سره المد والاستفهام، یعنی ایوتا احد مثل ما اوتیتم من الکتاب تحسدونهم، د دې وجه چې ورکې دي شی او کس ته مثل ما اوتیتم من الکتاب تاسو حسد کوئ تحسدونهم ایوتا. قولوا يحاجوكم على هذا معناه دبرتم ما دبرتم يا أيها أحد مثل ما أوتيتم. لا إله إلا الله. ولما يتصل به عند كفركم بين محاجتهم لكم عند ربكم. بس تدبیرو کو تاسو ما دبرتم دا د دې وجه چې ورکې دي شي أحد مثل ما أوتيتم او د دې وجه چې مرتب کی په دې باندې تاسو په شان کتاب ورکړی شي نو یا مرتب کی په دې باندې کله تاسو په کفر وکړئ په دې نوي کتاب څه مرتب کی چې تاسو باندې مغالب شي په حجت کې عند ربکم، یعنی الله سره قیامت کې. والله واسع یعنی واسع الرحمه. وسعت مکانی زمانی نه مراد، علیم علیم بالمصلح، اختص برحمته من یشاء. رحمت کې پیغمبري اسلام مراد دی، یعنی پیغمبري چاله ورکړي نبی علیہ السلام ورکړي یا چاله اسلام توفیق ورکړي. یشاء والله ذو الفضل العظیم.